الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الإمام بخاري رحمه الله په دې مبارک کتاب کې مونږ د کتاب الرقاق د شرح په سلسله کې د درسونو د کړې روانه کړې و، د الله په توفیق سره او د هغه په رحم او په کرم سره. او د پاګه سلسله کې زمونږ سلورم بیان دی، کتاب الرقاق، معنا خبری چې زړه نرمی. امام بخاری رحم الله دا کتاب دې پر راوړی دی، کتاب الرقاق، چې زړونه نرم شي. دغې دپاره یې ناشنا آیتونه حدیثونه راوړي چې انسان د ایمان ورسره ډیر شي او دا زړه ویښ شي، ویښ بیدار شي د غفلت ته، خوب نه د زړه راپاسي. نو په آخرني درس کې زمونږ خبره د هغه باب په باره کې روانه وه، باب ما یحذر من زهرة الدنیا والتنافس فيها. دا باب دې دپاره راوړی دی، وایي ځان ساته د دنیا د ډول نه او د پړق پړوق نه او د دنیا د دې خایس نه، او ځان ساته د دې نه په دې دنیا کې د مقابلې کولو نه. والتنافس فيها، او ځان ساته په دنیا کې د مقابلې کولو نه. په دنیا کې به مقابلې نه کوي د یو بل سره. حدیث پکې بیان شوی و، پیغمبر وایي چې زه یېرېږم د دې نه چې تاسو به په دنیا کې مقابلې وکئ او تاسو به هلاک کړي لکه څنګه چې پخواني هلاک کړي و. دا حدیث پکې مونږ سره بیان شوی و. بیا هغه حدیث بیان شوی و چې الله به ماله د خزانو د ځمکو د خزانو چابیانې راکړي. د غریبۍ نه نه یېرېږم، خو یېرېږم د دې نه پیغمبر صلی الله علیه وسلم وجهه دنیا به پراخه شي په تاسو، تاسو به کې مقابلې کوئ او بیا به مهلاک. بیا هغه حدیث بیان شوی و، هغه صحابي چې تپوس وکړي چې یا رسول الله ولې په خیر کې شری څه؟ نو پیغمبر ورته بیا وضاحت کړی و چې یو څاروی د پسرلي په موسم کې په شینوالي راولېږي او راولېږي تر دې چې څه شي مړ شي. نو دې څه خو به هم نه کوې، صحیح ده چې دا دنیا د دې نه به فایده اخلي، په دې کې وخت تېرول غواړي، دا زموږ ضرورت دی، خو دومره پورې هم منخلی چې مړ شي، زړه دې پکې مړ شي، دومره پکې هم منخلی چې هغه هر څه دنه هېر شي، قرآن او حدیث دنه هېر شي، دین دنه هېر شي، دا دنه هېر شي چې مخې ته یو ژوند انتظار کوي. اصل ژوند حقیقي هغه دی. ګوره دې خبره کې سوچ وکړي، سورة الفجر کې الله سبحانه وتعالى دا خبره ذکر کړې ده چې کله الله راشي فیصلې له او ملائک به راشي او جهنم به راوستی شي، وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الانسان وانى له الذكرى. په هغه ورځ به انسان نصیحت قبلي، خو نصیحت قبلول به له فایده نه ورکوي. يقول يا ليتني قدمت لحياتي، دې بسوي ويرمان چې ما دې ژوند لپاره څه کړی، اخرت ته څه وي ژوند، ولې ژوند په دنیا کې نه تیر کړی، تیر کړی و، خو هلته ورته پته ولګېدې چې حقیقي ژوند هغه دا و. نو ارمان چې وي د دې ژوند لپاره ما څه کړی وي، نو دنیا کوه خو دومره مه کوه چې هغه حقیقي ژوند نه هېر شي، اخرت ته نه هېر شي، الله ته نه هېر شي. په دغه حدیث باندې موږ درس ختم کړو. په دې باب کې یو
پینزه حدیثونه نور پاتی دی اگه با بیان کو بیا بزین بعد بل باب شروع کو انشاءاللہ حدیث روڑه دا عمران ابن حسین رضی اللہ عنہم وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی خیرکم قرنی غور خلق پا خلقو کی او غور پیڑی اگا اگا پیڑی دا پا کم کی چیزے ما پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یعنی صحابہ کرامو دا قرن او دا دوی دا صدی او دا دوی دا پیڑی ثم الذين يلونهم بيچ په دوی پس کما ده ثم الذين يلونهم بيچ په دوی پس کما ده قال عمران رضي الله عنه فما ادري وش ما ته پتنيشتي قال النبي صلى الله عليه وسلم بعد قوله مرتين او ثلاثا چې پیغمبر بیا دو پیری دا خبر کړی ده کدری پیری کړی ده خو د نور حدیثونو نه د نور صحابه کرامو نم دی سروایت نقل لکه عبدالله بن مسعود اگر روان دی چی بایی که دری پیڑی ذکر شوی دی سو دری و راجح داری چی دری دی بیا پا دی که دا علماء اوگد اختلاف دی چی دا پیڑی سو وقت پوری پا دی بانی منگ نور در سونو که خبر کردی دی او راجح قول داری چی دا سلو کالو تاوی راجح قول داری چی یو پیڑی سوی سل کالی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی وی پا پیڑو کی غور پیڑی آغا آغا دا چکم کی زیم یعنی صحابہ کرامو دا پیڑی دا طول نو غور دا دا غور زمانہ دا بیاد تابعینو زمانہ بیاد تب تابعینو زمانہ دا دیتا ویلکی خیر القرون غور زمانو والا دا قدری زمانو والا جی او دا قدری وقتونو والا صحابہ کرام تابعین او بیتب تابعین دا غور خلق تی اس گورا یو سڑی را ولگی پس صحابه کرامو پسی خبری کئی یو سڑی را ولگی پا تابعینو پسی خبری کئی دا امت پا مشرانو پسی خبری کئی دا غوی سپکاوی کئی پا غوی پسی بدی ردی ہوئی دا غوی پا بارکی دا خلقو پجلونو کی شکون پیدا کئی دا غوی ایمان گرد ور ثابت والواری نو دا سڑے پاگا خلقو پورن خطے دے چی دا غوی دا خیر او دا افضلیت گوئی چا ورکڑے دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ورکڑے او بدی کی دا طول ناول صحابہ کرام داخل تھی خیر الناس یا خیرکم قرنی غور خلق بہترین زمانہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ورکڑے دا صحابہ کرام را دور تھی دا بہترین دور دے واضح ہے دا بہترین دور دے وحی را نازلی گی دا اسمان نتازہ وحی را جی او ازدکی صحابہ کرام او بیردگا صحابہ کرامو چی قرآن کریم اگر نزول دا غوی پا زمانہ کی شوی دے دا غوی مخی تا شوی دے وحی را گلی دا غوی وو او دا پیغمبر نے تازہ قرآن او رید لے دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خلی نے حدیثون اغسطی دی علم دا غور خلق دی دا پیغمبران نباد دا زمکی پا دی مخ غور خلق دا پیغمبران نباد اگر صحابه کرام دی بیا پا دوی بسی تابعین دی بیا پا غوی بسی دا دی تابعین و تابعین دی بیا او دا غیب اخبر طبقات تی چی دا زان لبیا مسئلی دی خود دی حدیث کی عمران ابن حسین چی کم حدیث میں کو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر ہو کرد بیوی ہے ثم يكون بعدهم بيابدوين بعد ديس خلق رش قوم ديس قوم برش يشهدون ولا يستشهدون قويب وركي خو قويب تسو غوارينا قويب وركي خو قويب تسو غوارينا ولي بتي قوينا غوالي دروغ جنبي قوي وركول خو كل خبرته یعنی دیز کہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چا غوی با گوائی ورکی نو گوائی ورکول اولی بد خبر ہے چا اچا تا گوائی معلوم ہے ورکولی پکار دی کنی ورکول پکار نو دا خلق خو گوائی ورکی نو دا خو بیا پدوی کی خصیفت تی کنی
نه د دوی د صفت ولی په دې بد دی، د صفت ولی د دوی بد دی چې دوی ګواهین ورکوي خو څوک یې ترې غواړي نه، په دروغو مشهور شوي دي، د دروغو ګواهین ورکوي. مطلب دا شو چې داسې قومونه به راشي، پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې هغوی به د دروغو ګواهین ورکوي، د پیسو دپاره به ګواهی ورکوي، د مال دپاره، د شهرت دپاره، د قوم او د نسب دپاره. زموږ پښتانه دي کنه، لری چرته ځي؟ په دروغو د قسمونه خوري، د یو انچ ځمکې دپاره ورب الکعبه، ای دومره ځمکې دپاره په ځان ښځه طلاقوي، جهنم ته پې ځان رسوي، د دروغو ګواهی ورکوي، د الله کتاب نوم په دروغو اخلي، په هغې باندې قسم وخوري. دی پورې درته وایي ورته وایي زه به کافر وایي زه به کافر یم که دروغجن یم، د هر څه درته وایي. خو دومره ځمکه نه پرېږدي. دیسې کې د پښتنو ایمان موږ ته معلوم دی که نه؟ او بعض بې ایمانه په کې داسې وایي وایي ښځه به پرېږدي خو ځمکه به نه پرېږدي. خیر دی که ښځه دې لاړې شي، ښځه څه خبره نه، خو ځمکه نه. داسې غیرت خو نه دی، انچه او فوټ ځمکه. تاسو دې ملک کې اوسېږئ، چېرته هسې چېرته مو اورېدلی چې یو بلې په ځمکه وژلي؟ اورېدلي که چا څه اورېدلي؟ بلکې د دوی مسلې موږ لیدلي یي که نه؟ راشه یو دا وکوي، دا پکې درې فوټه او لس فوټه او دا زما ده او دا ابلو دی ستا ده. دماغ څله زموږ سړي کې او زه ستا ده، خبره نه مشران بگی کین سپینگیری بگی کین علماء کین لگا سلب دی از مکه تا بس بس صحیح شو تا سنگ وای یمنگا وی نا سنگا یو پور زمکا غسته دا بو یمنگ دا قوم بیزتی دا یمنگ دا پختو بیز دیزی کو پختو را وای نو تو توای پتا که پختو بان خوزی بوتان پا کوما چی یو این زمکی دا پارا دا دروغ و قسمون بگی خوری او یو پور زمکی دا پارا خز تلاکه او دیو پورزمکی دا پارا دا اللہ نم دا اللہ دا نم نلو بی جوڑے دا اللہ نم استمالے پا دروغا نو میں لری مزی پیغمبر ویدی سے قومنا و پیدایشی دروغ گوینا بورکی ولی زمان پا قوم کی نشتی وی دا قام او دا نسب دا پارا دا قام او دا نسب دا پارا پا دروغ سرب دادے چی دادے دا پا قوم کی دے بس دیسی دیرو پکی ویلی منگا وریدلی وی خرات پتر جنا زمکر ده نرسی خو پر او رئی کی میری سو سروکو یوں پا کام کی ده یوں پا نسب کی ده خانو اللہ اللہ نو بس اللہ غفور رحیم ده خود دیو اس نیشو خب پکوالی شہادت زور پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا غٹو گناونو کی اغرد گناونه نیدی پایی که او دا دروگو دا گوی ورکوار خدی قوم که او صفت داره دوی بوه خونون ولا یعتمنون خیانت با پکی امانتگیری با ختمش خیانت با عام شی او امانتگیری بسی شی ختمش پا دیرو لگو خلکو که او پاتیش ازمون دی وقت کشتی که نه کنیشتی شتی خدیر شی امانت گوره دیتا نوی زمان دیده خلقو یو سوچ دیده عوامو دیده طولو عوامو چه امانت ستا وی پیسو تا بس یعنی دا امانت پا دی که بخیانت نکه نه نه امانت تاسر داده دا اللہ دا حق تر اللہ سر لوز کرده گن ستا بندگی بکو کلمت وی گن دا امانت تاسره پا دیکیم خیانت کی گی جیتے پورا نکی دا خیانت شو ستا منصب دا امانت تے لیکن اس رای دا سکول کی استاز دے دا امانت تے دا منصب دا استازی دا امانت تے جدا با دے با پورا پورا تری کس را دا کئی وڑو تا با سبق خی اسی با یعنی چی چوٹیاں نکی وال تری جسٹر کی دنگا لئی عزیری لئی اواسی تنخاگانی بنالی اٹھولا مانت تے کرا خا تب یو غٹ منصب بانی او سپارشو دیتا کی او رشوت دا امانت تے دی کہ وہ خیانت نکی رشوت مشوت بنالی خا چارتا سپارشو کچھ یار دا پلانے استاز کلکا اس تا پا سکول کی
یا په یو جامعه کې که دینی جامعه ده که دنیاوی ته پای کې استاذی پای کې ته پروفیسری او ته ته سپارش وي چې د پلانې ډېر تکړه ده استاذی کا اوس د دې امانت به څنګه خیال ساتي امتحان به تیاري که دا سړی حقدار یي د دې ځي بیا صحیح ده که حقدار نه وي که زوی بیا به نه ورکوي که پلار وي بیا به نه ورکوي که ورور وي بیا به نه په خپل ګوره د ټولو نه امانتګر انسان چې په خپله د یو منصب لایق نه یي په خپله ورته وایي زه لایق نه یم دا خو امانت دی زه د دې ځي وایي لایق نه یم او نن سبا خو چې کوم خیانتونه په دې کې روان دي ښه ستا دا بچي تا سره امانت دی دا هم امانت دی دې هم الله تپوس کې دا ښځه دا خپل خپلوان او ته پې مشر یې دا هر څه تا سره امانت دی چې ته پې مشر یې کلکم راع وکلکم مسؤول عن رعیتی تاسو که هر سړی مشر دی ذموار دی او هر چا نه به د هغه د ذمواري تپوس کېږي دا امانت دی که نه ذمواري څه معنی ده امانت شو وينذرون ولا يوفون او دې شي قومونه به پیدا شي چې نظرانې او منختې به کوي خو پوره کوي به پوره کوي به نه دا مشتي ښه ډېر سم ګرم شي یاره وایي که دا کار وشي نو زه به دغه غویله لیکم او بس بیا چې کله هغه کار الله وکړي بیا هېڅ هم نه وي زه به وایي لس روجی ونی سما بیا به ګرځي هسې شخص هم که یو روجه ونیسي سړی او هسې کله دې غوی په ځای سړی بیزه الاله کړي او کله دې په ځای سړی ګډه الاله کړي نه چې څه دې ویلي ده به کې منښت چې دې وکړه بیا به یې پوره کې چې کله د الله عبادت وي او چې کله ګناه یې د الله نافرماني بیا به یې نه پوره کړي بیا به د قسم کفاره ورکړي دا حدیث دې د پر وروړو ګورخه لکه دا اوس پوری اوس سره وی چې موږ په دې حدیث یعنی سید چې حدیث کې خو فائدہ ډیر ده خو دا حدیث په دې باب کې سکی چې دنیا کې مقابلې مکوي نو اصل مقصدی خبر و سره روانه دا ګټه ده ويظهر فيه مسمن پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی او دې څه قوم برایشي چې سوربواله به بګره کاریش سربه سربه به ټول اوس دې سمه ته یو سار به وایي اوس صحیح شو که نه ولې نه لازم خو نه چې حرام به خوري هغه به سوره وي حلال ولا سوره بني نه دې باب ته تاسو نه کېدو باب کې شوي دنیا کې مقابلې مه کوئ نه اخر چیر شي سره سورب شي دای جواب دی امام بخاری باب ولی راوړی دی چې تاسو مقابلی مکوئ په دنیا کې دې لپاره باب راوړی کنه نو اوس وی واورا یو قوم به پیدا شي چې هغوی به دک دنیا دی مقابلو ته کار ویلی بدنونه به غټ غټي او ساربه به شي بس دک سوچ به چې دور به جوخ کړه لګه امام بخاری دا حدیث دل تدیر پر روڑه چه او گره دا قوم چه پا دنیا کی مقابلی کلی شروع کلی او صرف و سر دا بدن غم و دا دنیا غم و نو سار بشو نو تب حدیث نکه اوش دا نن سبا دا قصه دا گیا کنا طول غم دسته دا بدن دی دا بسنگ جی غٹی او دا بسنگ جی کمی او دا بسنگ سپینی او دا بسنگ مزیدار کی او دا بسنگ داغون ختمی او دا بسچل کی او دا بسنگ کی او دکا طول کی سوا او دیتا گورا یعنی اوزی سڑے دی ویختے اولی دی نصر ویختے سے شو اولی تو
د پر ترکیه ته ځه، د انګریزانو ملکونو ته ځه، او په ملک کې په زرګو روپۍ لګوه. خو چې څه ولګي ویښته ولي، او کوم چې ول الله ورکړي اگر نئی په دکان کې گزاري. خو چې ککرۍ مې وډکی شي، کوم چې ککرۍ ډکې ده کومې دنیا به بل تره پړولې ده. اصل خبره د څه ده؟ د ایمان ده. عمر بن خطاب رضی الله مبارک راځي وی دا سر د ویښتنې انتهایی کم و داغه په دې منځ کې. خو عمر نوې چې واوري څوک دا نه وایي چې یاره ویښتې په سر باندې پوره وکړلو. علي بن ابي طالب رضی الله په باره کې راځي چې د هغه په دې سر کې په دې منځ کې بالکل ویښته نه وو. خو علي بن ابي طالب رضی الله عنه او دې بن خطې په دغه پورې په چیره په ککرۍ مې ویښته راوښي. خلک لري ګیریس ګیری سه پروګرام دی ګیره هو ګیره هو یوې سنت ده. څه ده سنت؟ سنت معنی څه؟ د خپل سنت دی. د ګورې زړه کې بل سنت دی. اګه دې پرېښود یو ډېره ښه ده، او که دې پرې نه ښوده نو څه ګناه په کې نشي. دا نوي سنت دی د په زړه کې. دې چې دې ګیرې ته کوم سنت وایي، دا د په زړه کې دا سنت دی. سنت په دوه قسمه، یو خدا سنت او یو سنت معنی د پیغمبر طریقه. ګیره دغه سنت نه دی چې پرېږده یو ثواب دی که دې پرې نه ښودو ګناه نشته. ګیره سنت دی، معنی څه؟ د پیغمبر طریقه ده. مونږ د پیغمبر طریقه ده که نه ده؟ دا مونږ چې مونږ کوو د سنت دی که نه؟ په دې معنی سره سنت دی چې د پیغمبر طریقه ده که نه؟ نو ولې پرېښودی؟ جایز دی نه دی؟ جایز واجب دی، خو رکن دی. دا خو رکن دی، مونځ خو د اسلام رکن دی او د پیغمبر طریقه ده. دغشان دا ږیره واجب ده او د پیغمبر طریقه ده. خو دې سره یې غم نشتی. غم دا دی چې په تندي باندې ویښته راوخیږي. بعض وینو دا به څه کو؟ دا به ټوپۍ استعمالو که دا به پټکۍ استعمالو؟ خو دا ګنجې سر به په څه پټه ووي؟ زه مته دا غم وکړه، دې مخ سره به دې څه کوي؟ دا ته چې مې دا بلیډ راکاږي او دا ږیره چې دې وړه کړې ده کم حد ته دې رسولی ده، دې سره به څه کوي؟ دې کوم راکسي سر به په څه پټو، دغه به په څه پټو؟ نو دا د بدنونو غم دی بس. دکه ښه او چې نیټ کولاوی، چې نیټ کولاوی ټول تکه شینه پکې دي. د دوایي د خېټې د کمولو، د خپو د مضبوطولو، د سینې دپاره، دا د مرۍ دپاره، دا د سترګو دپاره، دا د ژبې دپاره، دا د ویښتو دپاره. ټوله هغه دنیوي خبرې روانې دقیقې مقابله ده ټوله. دا پرېږده بس. نام نهاد، نام نهاد هلکانو پکې میکپ دی. د هلکانو میکپ پکې به راوځي. راوتی دی، راوتی دی میکپ. بلکې چې باقاعده د میکپ دکان ته ورشي او ته میکپ په کار دی، نو ته پوښي کم یو کم یو رجالي که نسایي؟ نو رجالي ورته څه لوی وي؟ د سړو میکپ ته په کار دی. دومره د بدن سره غم چې دا لږ دا مخ مې لږ سور ښکاري، لږ سپین ښکاري، لږ مزیدار ښکاري. دا ټول هغه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه پیشن ګویي ده. سبحان الله. دین پاتې، دین کې مقابلې نشتی. مقابلې ټوله بس دغه د بدن روانه ده. د خوراکونو سربولی شو، خوراکونو مقابله ده. دی به په دسترخان بوت یو لس قسمه خوراک پروت نه پلانې شي او هغه پلانې او هغه پلانې او دې سره دا شي او دې سره جوس او دې سره پروت او دې سره خواږه او دې سره دا او دې سره ټول دغه غم دی. ښه، نو چې د عبادت ورته ووایې، د مانځه ورته ووایې، د الله د راضي کولو ورته ووایې، نو د دې سره بیا څومره بیانې دي او څومره خبرې دي، نه ختمېدونکې خبرې دي. بیا درسره د جامو په باره کې، په جامو کې چې کوم ډیزاینونه ټول دی،
بس تک سوچو نه دینن سبا دی جامو کی دا بٹنی بسنگ لگی دی دا غاڑا بسنگ لگی دا بسنگ مزی دار دی دا رنگ بسنگ لگی دا بطور تک دی سلوم دا کسی شروع کردی پخاخو یا که دا عام صفت دا چاو یا زنانو وست نارینو زنانو دی دا طور دا که سوچ دی سیٹ بسنگ جوڑی گی دا پیزار و دا جامو نو اسی خو پیغمبر ندی ویلی ویظهرو فیه مسیمن سوربوالی و بگی رخ کارش نو سوربوالی خو دکی دلاس برخ کار کی گی نو امام بخاری تا نصیحت کی سوی نا دنیا کی مقابلی مکوا زان دا دی قسم خلکو نو ساتا دا دی دا پار دا حدیث دلتا را گلے دا دی نبات چلا کم حدیث دا دم دا دی پشاند خدا دا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ نقل لے ویچی خیر الناس قرنی ثم الذین یلونہم ثم الذین یلونہم غور پیڑی کم ہے ودا صحاب کرامو بیا پاگئی پسی بیا پاگئی پسی دری گور زکر شیوی ثم یجیئو من بعدهم قوم بیا بیا قوم راشی تسبق شهادتهم ايمانهم وايمانهم شهادتهم گوئی بے دا قسم نمخی کی او قسم با دا گوئی نمخی کی گوئی دا قسم نمخی کی او قسم دا گوئی نمخی کی دیسے مطلب دی ولی با قسم ہوئی ولی چی خلق یقینو کی در اغجن بے دا جواب دی دا قسم چی دا گوائی نمخی کی گی او گوائی دا قسم نمخی کی گی نو قوم سے دے دروغ جن دے نو دینا دا ثابت شو چی دا دروغ بدوی کی عام مکی حدیث کیوں کنو چی گوائی نبور کئی خصوص بتی گوائی نگواری ولی تی نگواری جگیش دروغ جن دی دا گینا با دی حدیث روڑے دے دیر ناشنا حدیث دی او دا زلون او سر رجوندی کی گی قیس ابن ابی حازم وی ما دا خباب رضی اللہ عنہ دا خبر اورید لیو اما شعور صحابی دا خباب رضی اللہ وقد اکتوا یوم اذن سبعا فی بطنه او یا غب آغا ورز ودا گون لگولیو پخیٹا کی پخیٹا بندیسو دا گون لگولیو و دا پیجی نگی سشی گرم کیو بے پدی بدن کی جی نو دیکی شفاشتی ہو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی زین اخوا کو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سوئی وی زین اخوا کو نور کولی سی دی روا دی جائز دی خباب رضی اللہ عنہ بیمارو نو پدگا ورز آگوی وو زینو کی داگ لگولو پخیٹا باندی وقالو دیوی قیس ابن ابی حازم ویجی دا خبر ایک اولا لولا ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نهانا ان ندعو بالموت لدعوت بالموت کہ پیغمبر مگنے من اکڑے دا مرگ دا غختون نو ما با مرگ اختلے ما با ویلے جی اللہ مالا مرگ راک جیس کی دا حدیث دی حدیث کی دا فائدم دل ترویت چی مرگو گوخت سری نری جائز الا نورزینی کنگ مسئلہ بین کردی چی کل پا دین بندی ایرے گی چی کل پا دین بندی ایرے گی نبید مرگ رمان آگا جدا مسئلہ دا خود نن سبا کتا مرگ رمان کئی نو دید اللہ سے خوئی نکی چی پا دین ایرے گی چی دا مصیبتون او دا غمون او دا لیسا با ارمانون اکی دا مرک دا گینا من را لیتا خباب رضی اللہ عنوی وی که پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نی من کڑی نو ما مرک وقتو ان اصحاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم مضو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مرگری وی ٹوٹ لارو دنیا متوجہ اکثر لارو وَلَمْ تَنْقُسْهُمُ الدُّنْيَا بِشَيْءٍ او دنیا دا غوی دا اعمالنا و دا غوی دا اجرون نسا شیکم نکو
معنی داری چه اغوی تا اغوی پا اعمالو بندی دنیا نده ملاو شوی لارو آخرت تا کو دنیا کی دا غریبی جون تیر کو دنیا کی دست جون تیر کو غریبی ی دنیا دا اغوی نسا شی کم نکو دا قیمانه دا یعنی اغوی چی کم نیک عمل کرو باقیو تا دنیا نده ملاو شوی نا اغوی تا دنیا دا پار کرو دنیا کی اغوی خد غربت جون تیر کو وی دا پیغمبر ملگرو پا دنیا کی خد غربت جون تیر کرده واللہ ولو آخرت ورکو لکا عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عن چکل رو جماعتی دکینا سو پجراشو صحابہ کرام رای دول آغا چکم احد کی شیدان شیو وی دوگر حمزر رضی اللہ عن وی زمان غوره منگلو اللہ دنیا را کرده او خکاری دیسی چی دا زمانگ دا نیکیان واغا بدلدا عبد الرحمن بن عوف بجر آشو و خکاری دیسی چی دا دا دنیا واغا بدلدا اللہ مانگل دل تراکڑا دا نیک و عمال واغا بدلدا اللہ مانگل با دنیا کی راکڑا او گروی حمزر رضی اللہ انتا زمان غورو منگ خخووی وی دوم رسنو چی منگ بکی اگا پت کرده وی وڑو که انتا که سادر و چی پا سر بوتا چو اخپی با اخکاره که دی که اخپو بوتا چو سادر با سر با اخکاره که دو او با پاسی بلار اڈوڑی ام پری خود دا مانه دی چی دنیا دا گوی دا عجر نسا شینو کم کرده دنیا دا گوی سر سوا اکثر صحابه کرام سو غریبانان دا غربت جونو دا گوی دا غربت انتہائی دا غربت جون صحابه کرامو تیر کرده وَإِنَّا أَصَبْنَا مِنَ الدُّنْيَا او منگلو یا اللہ دمر دنیا رکھ را دوس خباب رضی اللہ عنہ دا خبر رکھ وی منگل اللہ دمر دنیا رکھ را ما لا نجد له موضعا الا التراب وزا منگ سر زینشتی جرا دنیا بکی ولگو زینشتی جرا دنیا بکی ولگو نو پا خورو کی لگو بسکی لگو خورو کی لگو دی بس جرا حدیث دی کبو عزیز جرے سنگے خورو کی لگئی نو قیس وئی دا اس بل روایت گورا قیس وئی قیس ابن ابی حازم وی اتیتو خبابا زی ورز پا خباب رضی اللہ عنہ پسر آلہ ہم دقا ورز وکانا چاگر سی چل کرد دا گونے لگو لیو وہو یبنی حائط اللہ او غزان لیو دیوال جوڑو لیگیو پخپل خباب رضان لگیو خٹی مٹی را گستی و کور دیوالی برا برا بیداد خبر اکڑا چی انا اصحابنا زمنگ ملگری اکم چوی تلی دی نو دنیا دا گوی نسی شید دا گوی دا اعمال نسی شید کم نکو و انا اصبنا من بعدهم شید او دا گوی نباد اللہ منگلل و دنیا را کر لا نجد له موضعا الا التراب نو بل زیرات نمی لگو بدق خورو کی لگو ایسا معنی شو خورو نمطلب دنیا نو سمطلب شو عبادیانو کی لگو دی جواب تی زمکو کی لگو دی جواب تی منگ سروسوی دومر مال دی چی زیر اثر نیشتی جی بگی ولگو یو بس بدق خورو کی ورن نباسو دق بورن خیتیو دریم روایتون بیا دق دا خباب رضی اللہ انتی اللہ اکبر نو چی اس خباب زمان بزمانہ کی ہے اگیو دا خط و دیوال لگی دے وہیو اگی بارکی دا خبر اکر دا خط و دیوال تا دے خباب خبر اکی وی منگ جو دنیا وی دلتا ولگو یعنی آگا صحابہ کرام ہوئی دا غربت جون تیر کو مگلو اللہ دنیا راکلا بس لیگی ہے انخطی ہو بگی نو خباب رضاین کہ زمان پہ زمانے کی چاکہ دی یو دا خٹی دیوال لگی دے جوڑے ہوئی مگ پہ دنیا کی ورنہ ہوتی ہوئی چی دا خویلی دل اگر زمان دا بادیانی کن زمان دا کورونا زمان دا بنگلی دل اگر چی سنگ دی دا بنگلی
څنګه دي دا کورونه جي زما پلاټ یار به 3 کروڑ او 4 کروڑ او 1 کروڑ خبري داسې پخر سره و مو خو به ولګولې 2 کروڑ پورې تقریبا به ته دلته الله دین د پر سره ور وای یار زموږ ځان له حالات داسې دي یو غریب دی یو یتیم دی یو عالم دی یو طالب علم دی د دنیا ولار ده یو باب را روان دی ډیر مزیدار باب چې مال هم د کمال دی کې دي چې نن درس کې را نشي دا ورته ووایه نو بیا به دې بانی شروع کړي او په کور کې دي ځي نو به حقیقت به وایو په حقیقت به نه خفه کېږو بعض وګوره د کور په سامان پسې دلته دا ډراما نوم سپا کړي دي کله کله ته وي د کچرو نه څه شی نه لګلی چا لګېږي دي پکې خو چې کور سیټ شي د کبار سامان پسې به ګرځي او د بیلټیانې به کوي او که چېرته چا سجی کی اور پروت یو اگر اوچته ای کلرګه پروت یو اگر اوچته ای کده بیلچه پرت یو اگر اوچته ای کده بیلچی لاس کې پروت یو اگر اوچته ای کیری ته بروانی په سامان کې بده بیلچی او د شینو د هر څه خو دی دور اوس رقم ده کته دې سعودي عرب نه لاړی ته توحید یې زده کو وسته په سعودي عرب کې شو کالو مو کوی دیش کړه مزدوری وکړه الله دې وپیژندو خو شو مکه شي تا دا سعودی عرب نسیم زن سر بیلچی روڑی او تا دا زن سر دروازی روڑی تا دیل ایل بیل تلائی ایمان دین اللہ دا اللہ دا پیغمبر بارا کی دیسی ازدگلو والدہ کنا ناو خوی دا مزدوری ملک تے یعنی دل تا دین داری نیش دا مزدوری ملک تے بلکہ دیسی مو غم خادی اگر تو غم خادی دا غم خادی ملک نہیں تلته بشین ان خطه سر مزدوری ته بس نه د عبادتونو ملک دی او نه د غم خادی ملک دی در سه ملک دی دا وی سر د مزدورو ملک دی غم خادی ملک کوا دینداری ملک کوا ها تا کو لري خبره دینداری ملک کوا نو دی بلی گی دی سعودی عرب نو بحر شیب بل ملک نو بل ملک نو کور تبی لی او جی منگ رو خام ولا گو او منگ جی شیشه ولګولې د بجلی د پاره او موږ پلانې شي قبر کې څه ولګول سوال دی یو قبر خو هغه دی یو قبر خو هغه دی چې وسم تیار دی زموږ د کور غره مجان موږ ته ملایوي کی سوچوم کړې دا کور ورک نه نه دغه پری ملایوي خود دن آبادی ستا کار دی اس پا دی قبر کستا جون دے گو رہا پا دی کی سنگ تولیہ چول باڑی پا دی کی رنا لگول باڑی دستا کار دے ز یو رز دی ملگرو سر لگیا و مامای دا برزخ دا جون دوم رسخ جون دا قبر دا لکن نور هر سپرید زمان دی خبر که بسوچ کوئی نور هر څه پریده دي سی بو چې عذاب پکې الله یو سړی لور نکو دغه عذاب ور نکو چې لکه ملائک په مقرر شي وي او مارا نو د جهنم کړکې وته کولا او شی او د جهنم تب پی راځي دغه هر څه پریده یو سړی له الله دومره عذاب ورکو اسی سوچ کوي چې دې د قیامت پوری چې څومره وخت په دې تیریږي هغه محسوسی او په دې قبر کې پروت دی سم خیال دی عذاب بارے کې څه خیال چې سړی قبر کې پروت دی او محسوسی چې له پاسه خوري لاندې خوري مخې ته خوري شاته خوري ګس ته خوري خې ته خوري او دې پکې را بند شوی دی او د وتو لار نشتی چې صرف د قضاوي په ده باندې دا زه کم شي کم خبره کوم نور خو دا خو عذاب د قبر دا خو په روح باندې م دی او کله کله ست راځي بدن ته م راځي خو داسې ما یو خبرې ته وشته وکړه سوچ پکې وکړئ
چې سړی قبر کې پروت یو په دې تنګ ځای کې، نو چېرته د دغه کوروم سوچ کوئ که نه؟ په دغه آبادۍ باندې مې دغه وکړې. ما ورته د ابوذر غفاري رضی الله عنه دې څه کړې وه که نه؟ اخواته یو صحابي راغی، ورسره کېناستو چې وی که تو بس یو منګی پروت و کور کې، او د هغه یو توره پرته وه دیوال ته، یو ډال پروت یو ابوذر، یو څه خواري ماري نه کوي کور کې. وینه کوروم شروع کړی دی اخوا، کوم ځای کې؟ حیران شو، موږ خبر نه وي چې تا کور شروع کړی. د مقبرې ته لاس ونیو، کور هلته مو خواري شروع کړې ده، هلته کور جوړو. نو وي دا کور ملګري وته ابوذر دا کور، نو وي دې کور باندې زه څه وکړم؟ خواري مالک راته وایي چې ته به پکې همیشه نه اوسېږې. وایي نو چې اوس مالک راته وایي چې ته به پکې همیشه نه اوسېږې، نو هغه کور باندې څوک وي خواري به څه وکړم؟ زه خو دا پوره ده، مالک نه مراد څوک دی؟ الله یې. وی مالک راته وایي چې ته به دلته همیشه نه اوسېږې. نو چې همیشه نه اوسېږي چې بیا په دغه ګزاره کوو؟ نو دا ښکلی کور دی، چت دی، موږ د لاندې پراته یو، دا اوبه دي، دا سوری دی. داسې ژوند هغوی تېر کړی دی. اوس خباب رضی الله عنه یو دیوال لګیا دی جوړی، وایي موږ هر څه خاوره کې ولګول، او بیا د ځمکو سره محبت د سړو خو عام عموما ډېری، او خصوصا د پښتنو د ځمکو سره بل شان محبت دی. د ځمکو سره دومره محبت دی چې تپوس یې مکوه. چې ځوان شي د ځوانۍ نه والی د بوډا کېدو پورې د دغه ټوټو پورې نښتی، یو ټوټه هلته خرڅېده، بله ټوټه هلته خرڅېده، دا ټوټه دلته خرڅېده، دا ټوټه دلته خرڅېده. زوړ کور هم نه او نه هم زوړ کو، لږ هم په دویم چت واچو، اوس به درېیم اچو، په پلانۍ اچو، دغه اچو ټوټه اوبه ګټي، اوبه ګټي په سختو باندې، او مزه به ترې وانهخلي. وړي په خاورو کې خوندي کوي، وړي په خاورو کې خوندي کوي، صرف ځمکو پورې نه کوو، بس ځمکه وي، ځمکه وي خشې، بس پیسې جمع کوو، دې کې وردنه کوه. نه په دین ولګېدي او نه نه په ده ولګېدي، په دم ونه لګېدي که نه؟ غریب پکې د خوار او زار ژوند تېر کړو، بس لا خو په دې شروطه کې دی خوشحاله دی چې ځمکې مې واغستې. نو خباب رضی الله عنه دا خبره ګورې، داسې د خوشحالۍ نه کوي، د زورنې نه کوي، څه نه کوي؟ زورنې نه. زمونږ وي دغه حال دی، دنیا راوړو وي په خاورو یې لګوو، او هغه صحابه کرام وي هغوی د غربت ژوند تېر کړی، هېڅ وزره نه و. الله اکبر. دغه ابوذر غفاري رضی الله عنه دا کیسه ما تاسو ته وکړه. ابو هريره رضی الله عنه پخپل وی وی ورز دی منبر سر رولی دم بیوش شو، خوراک منو کرده دی پیغمبر دی منبر سر رولی دم بیوش شو. نبی خلکوی وی سکلی ونی را گلی دی جماعت تیوی پروت تیلت، اچه خلک را لی جی ویڑو جی گفت دا خوی ابو حریر دی چرا پای سو سی چل لی دلوگی دی دلوگی دی دس دسی دا غربت جوندون ابوی تیر کردی، اگر نیک اعمال دا گوی طول اخیرت تا پاتی شویدی، اللہ والا اخیرت کی ارسور کردی. دا خباب رضی اللہ عنہ دا خبری مقصد دا گین با دی باب روڑے دی باب قول اللہ تعالی، دی باب عنوانی دا قرآن یا آیت یا خود دی سوی اللہ يا أيها الناس إن وعد الله حق. إخلكو وعدد الله رشتني وعدد حق وعدد زر برابر شك بكي نشتي. فلا تغرنكم الحياة الدنيا. ندوكدي نكي الدنيا دا جون تاسو دا جون دنیوی جون چرته تاسو دوکه نه کیږي. الله وایي ولا یغرنکم بالله الغرور،
او دوک دی نه کی تاسو لرله دوک کون کې د الله نم څه شی دوک نه کی ګورې جت الغرور یعنی دوک کون کې ان الشیطان لکم عدو فاتخذوه عدوا شیطان یقینا ستاسو دشمن دی نو الله وی دشمنی ونیسی په صحیح مانو سره انما يدعو حزبه ليكونوا من اصحاب السعير شيطان خو خپل ډله را بلی دیتا چې شي د جهنميانو نه امام بخاري وی چې جمعه سعر د سعير جمع سعر قال مجاهد امام مجاهد دا خبره کړی ده الغرور دوک کون کې سوک ته الشیطان شیطان دی او دا خو واضح شو چکل اللوی چې د دنیا دي تاسو دوکنه کی او یو شیم د الله نه دوکنه کی ګوره نو به وی شیطان سره دشمن دی نو وزیر دی چې دوکه کون کې شی سوک دی شیطان دی شیطان به دوکه کوي د الله نه به دی اړي دین نه به دی اړي د دې عظیم رب نه به دی واړي د دنیا به دی دوکه کی ګوره په دې دنیا م دوکه کیږي د شیطان په چالونو کې مرزه د دې لپاره دا باب راوړل په دې فانی دنیا باندې ګوره چې دوکه نشي ګوره په دې فانی دنیا باندې دوکه نشي چې تر الله نه دی وانړی ګوره چې تر دین نه دی وانړی چې تر پیغمبر نه دی وانړی د دنیا سورۃ الانفطار کې الله سوی یا ایها الانسان ما غرك بربك الكريم اي انسانا سشدوك كري دا غيزت من ربنا سشد ولي دا ربنا سشد دا رب دا دين نوار ولي كم شد دوك كري اخر چاگا دين دي شاتا غزار کو كم شد دوك كري شتا اغه قران دی پرې خو دا حدیث دی پرې خو ما عظیم رب دی پرې خو ما غرک بربک الکریم نو سی شي وې دوک کړي نه بده دوک کېږي په دې دنیا باندې دا ختمې دن کې ژوند دی فانی دنیا دنیا څه ده فانی دنیا کال پوره شو زمونږ ګورو اوس انګریزی تاریخ چې کم دی او میلادي دغه یو بل کال تیر شو دغه دنیا د سترګې رب په اندازې کې ابل اوس مې سوچ کو کور کې ناست وم چې روجې ته څو میاشتې نو بیا مې لږه تقریبا څه د پاسه درې میاشتې بیا روجې ته نو دغه اوس روجې اوس تېره شي اوس بیا درې میاشتې پاتې شي او زمونږ د سفر دي روان دي الله طرف ته یو کال زمونږ د ژوند نه کم شو او ځوانان مبارکیانې ورکوي خو د سوچ خبره چې د الله طرف ته یو کال سفر دي وکړو نو اوس پته نهشي چې دا نوی کال زمونږ په نصیب کې ټول دی که لږ دی که نیم دی که دیو که نه خا یو کال زمونږ لاړ یو کال پورا سره د بدیانو سره د نیکیانو نو ته چېرته لږ خو د دین ته هم سوچ کوئ که نه تاسو ټول سوچ د دنیا ته مه اړوئ لږ د شپې داسې پنځه منټه سوچ وکړه چې د یو کال کې چې تا څه کړي دي خو ټول لاړو الله سره رجسټر شو یو کال پوره رجسټر د الله سره پروت دی پوره 2020 2000 شلم دا ولنی میشته وره دا اخرنی ورزی پوری ټول د الله سره ریکارډ پروت دی نو کوم څه شروع چې دا غډيري خبري وي دا څنګه موږ نه یری دي تنه خو یری دي احصا الله ونسو شمار کړی دی الله او یېر کړی دی دوی الله یې ما بشمار کړی دی تانو غیر چی تا
تانا خوير دي جتاب كمي كمي نفرمانيني كلي اللوي ما تخيات دي اللوي زمان خو نيري ما خو داس شمار دي الله سرچه وما كان ربك نسيا الله نغس شي نيري مدو مدو ککیږي په دنیا باندې دې د پر له دې صدا باب راوړي به غایته راو په دې فانی دنیا باندې وسه دوګه کیږي په دې وسه دوګه شي او ډیر کم عقل وي چې په دې فانی دنیا باندې و دوګه شي خدای شي ګیم او د شي لوب دې دنیا موږ سره شروع کړی دی کنه چې ته پوښي مکو او خیاران او خیاران خلقی بگی تبا کرو او خیاران او خیاران او خیاران او خیاران داسی جال جوڑ شوی دی شیطان داسی ناشنا جال جوڑ کلی دی چی وروائی چی پسلی بندی کنن پا دی دنیا کی دیسی را گیر کی چی بیده و تولار نیمار دیسی را گیر کی پا دی دنیا کی حیران باش چی اللہ و سوک دیسی پا دی دنیا کی سڑے ورننوزی او دیسی پا دی دنیا کی با گیرش مدو که کیگه پا دی دنیا باند یو دنیا چی صرف پا یو آواز سر ختمی سلام علیکو رکو سلام آنسی چل ایر پرانی مر لی پا دی دنیا باند بسر دو کش پا یو آواز سر ختمی او بے بخل کو رو چت کڑے او اوڑی بزر قبر لی او سوسو کسان موتا پا خفر اللہ سون دی قبر تا کس کر کس کریم دی کنم دی جنازو کی تری ہے کنی تری دکھ دنیا دا اس لر شئی چھتا دی قبرون لکل نکل زی دی قبرون لکل نشی اتلے دیر پاپتکی اورز زی دی جمعی پا اورز زی چوٹی زی دی جمعی پا اورز دا قبرون ای نی مڑی خواہوئی جنازی کواہوئی چرت دی مقبری تک لاری نظامہ دا خبر ہوتا ترائی دکی دکھ دا خیرت بازار دی او پا دکھ بازار کی زورور خلق براتی دی خویس پتہ نلے کی تا چھتا لارش مقبری تو گرگن دوشی دنیا پراتی پا دو کی با زورور نی کنیشت بکی زورور کھو دیر شیو پا دو کی با مالدارا نی کنی بھئی دوشی مالدارا نی تا پوسی مکو پا دو کی با خیستی کنی بھئی کھو دیر شیو پا دو کی با علمائی کنی بھئی کھو دیر شیو پا دو کی با انجینیران ہم پراتی پا دو کی ڈاکٹران ہم پراتی پا دوی که اگا چوهی وی وی زمان بغیر وی زمان بچی سکی او دا دنیا بسکی بس بگی داوی کنی چلی که دا دنیا یو پا ما روانه اگا بکیم پراتی دی دا دنیا دا پا دی بس دو کشی چی خیرانه انجامی اگا دا خواهوری دی ما زکر کرده تا دا قیسه کنی ما دا انسان دا قیسه دا و زمان اوست دا قیسه دا من التراب من تراب الى تراب على تراب ده خوري نه پیدایو او په خوره وګرځو او چرته بزو خوري له بزو د دنیا نو په دې دنیا دوک کېږي ما د دې په دې خیس باندې مده کې مخکې حدیثونه تیر شو کنه پیغمبر صلی الله علیه وسلم شوی دنیا تشبیه ور کړه دنیا د پړق پړق کې تشبیه ور کړه د پسرلی سره پسرلی هره مزیدار دی هر څه سي شنئی پا دی شنوالی با دوکا کی گئی نگو رہے تیر شیئی درس کم دا حدیث ہوئی انہا دا المال حلوہ دا مال دیر خوک دے گو رہے دیر خوک دے دا خوکواری تا پوسی دا گا چانو کہ چا چیر جمع کولو خون آگستے ہوئی من خوال الحمدللہ پا دی خون نپوئی گو خدا باز رہتا ہوئی چکل چا تری سی نصیحتو کنو اکثر رہتا ہوئی یارا دا دی زال دا ریال ریال چی جمع که کنه آها دا دیوی دست خونده کنه او چی بیاد ترهی دیگی چی دوم پرتی دیو دوم را دیو نوری و بسی دوم را دا خونده اللہ منگ تنه خیلی دست را چی سڑه دک سوچ که چی دوم را می جمع کرده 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 نو زیا گوی تا داوی ما زیم دا مال چی را اللہ پا دین کی لگه کنه دام زن لگه خونده گره دیسی کسان دی چی گرزی پا دی خیر پا دی کارونو بسی گرزی کم زی که پا داتا رای زیو پیر یو زی که اومه سی کسان را جمع شیو
نو سد خیر کار مبارک خبر روانه نو ټول د چکم راځي مشیو چې پنځه شپږ کسان او ټول اصحاب المال ټول زر خډیر مال نو به خبرې وشوي سب دینی کار مبارک هلته ملک نو به چې زه واپس روان شوم هر یو جدا جدا میسج ما ته وکړو چې د نورو ته څه ونه وایه خو لکه د خیر دا کار چې کوم ته ووي چې د یتیمانان دی او یا کونډې دي یا غریبانان دا به زه وکړم ابل ځان له میسج وکړو وایي چاته څه ونه وایه خو هغه به ابل ځان نو ما وایي د مال چې لګوي د دیم ځان لپونې جمع کولو والا ته ووایه وایه د لګولو یم صحیح لګولو یم پونې ځکه چې دا مال هغه ته پته دی چې جمع کېږي د یو عظیم رب سره عظیم رب سره یو ناشنا اکاونټ کې جمع کېږي الله خوند ورکوي بیا دا نو الله دې زموږ په حال باندې رحم وکړي په دې باندې به اکتفا وکړو په دې باب کې حدیث پاتې شو په دې باب کې یو حدیث راوړی دی او هغه پاتې شو نو انشاءالله روان درس کې به دا باب شروع کوو چې په دنیا مدو کېږي او دا حدیث به وایو بیا دې نه باندې باب راوړی دی باب په بیان د دې کې چې نیکان خلک به ختم شي ان شاء الله دا په روان درسونه کې به واضح کړو الله دې موږ پوه کړي په قران او په حدیث باندې الله دې زموږ توجه آخرت ته کړي الله دې موږ د دنیا د فتنې نه ساتي هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين.